دې بوټانو نه زیاته دوړه خو زما په دې برش کې ده. ټول طاقت مې په ځان لغر کو، تباہ او برباد کو. ما ته چا ویل چې بوټان اله سار شي او ماښام شو په دې خپلو بوټانو پسې نښتی یم. نن خو مې ته ښه چمک ویستو ګورې ښه بلکل زه پکې ښکارم اچھا لیره نن خو دا ورځ ډېره خرابه ده یار. څو کډورانه له زما په خیال چې د بوټانو دوړه مې خوره شوه ښه په کلي کې کس خو را روان دی. دوړه خو به یې لیدلي خو ورېږه چې د ده په مخ کې د بوټانو نه لږ نور هم چمک وباسم نو لږ به نور هم متاثره شي. خیر لوار ماما وای خوله دې ماته شه نو خوله دې ماته شه لوار نه مچمیاره مچمیاره په لوار کې فرق هم نشي کولی. څه مسله ده وایه هله څه مسله ده شابه. ها چمیار ماما ما ویل چې دا سپلی راله پالش کې پالش به کم وباسه هله وباسه کار راته ډېر زیات دی ټایم مه خرابوه. دا ولې ته خو ډېر سیټ ته نه راغلی. سیټ ته راغلی یم که نه زه په سیزن کې الوچۍ خرڅوم چې د الوچو سیزن ختم شي که نه نو بیا چمیاري کوم. او پیسې لکه تا وګټلې مړه پیسې کم دي سړیه. دا خو مې تور برش راغستی مړه. دا څه کېده ته د مخ پالش نه کومه زه او په لاړو یې ولې کې په پالش ولې نه کې. بچې لاکډاون دی لاکډاون دوکانونه بند دي که نه پالش به مې هم دله راوړی وی. اوس ته څه غواړې پالش غواړې چمک غواړې په لاړو دې دله داسې چمک وباسمه چې ته وې شپاړس ښه. داسې لانجمار باندې سرې لکه مه کوه. لاړه مې هم ختمې شوې په خوله کې ته ورږه چې اشیش پسې راواله به یاره. دقسې چمیار ماما لږ د ثواب کار هم کوه که نه راکړه مېلمنو باندې مالټې هم خوره. مالټې نه دي بچې مالټې نه دي نارنج دی نارنج خوله کې مې لاړې ختمې شوې د دې نه چې لږه وڅکم که نه نو خوله کې مې لاړې راشي. نو په دې باندې بسه کې اوس به بله مې خوله کې لاړې راغلې ښه اوس دې دله چمک وباسم چمک ګوره ورته ښه. لکه راکه مړه دا ته څه کې دا بدونه کې راکه مرداره دا ته څه کې چمک دې دله وباسمه چمکه په تا پالش کومه نه راته خبره واوره که نه کومې دې لکه دی پالش کومه ده دا څښه خرېږي یاره ځه لکه لس ټن روپۍ خو راکړه که نه لاړه مې دې دا ټوکړه پې. خواته شي بچې ایمانداره لاره پرېږدي لاره زه د یار دیدل بچې داسې چل دی اول بیا پالش کو بیا به وګنډو ښه. نو بس پالش کومې او بیا به وګنډمه که نه نو زرې وګنډمه ناوخته دی د باندې. لا تادي ده باندې بچي ښه بچي ښه ماله چل راځي ښه. نو راکما لکه نو راځي ویږه کنه راکا دې زه پتا نه خلک په دې ګنډي خلک پتار ګنډي نو تراګه چا لکه تراګه کله چې دا ولې وګنډو کنه یا خدایا پاکه نو استاد لګي پالش کا پالش یې کما پالش ها
په خپل پالش کا ها بیغمه شه بیغمه شه یره کارورا لاول به وګڼو دا ټول شتېدلې دي دا وګوره ډېر کدا دي سوکر دی خوراک مړه زین خبره واره نو غلط کار ما نه کیږي نه کنه لکه دری یا خدای پاک نو سم کار ته خلکو نه شي کولای دا خو شتېدلې وي اول خلک وګڼل نه به پالش کی سمړه اډو کومندل دا واله جوړ چو دی استاد ته پالش سیم نشي کوله خدا را لګو ګنده وی ګنده ما ها دا وګنده یاره د کومه ځای ما کنه چې لګي پالش کما کنه لا دوړې بوړې باندې لاړ شي الله خدای مسلمان راکه جوړ چو دی استاد مړه دا څه یار اله ما صرف ګنده جوړ وړې راشي مړه صرف وګنده دا علي ملک په پالش کړه کنه پرې د پالش مالش صرف خپل کار سره کارو سره دا وګنده لګو نو شلیدلې دا ها شلیدلې دا الکه دا خدای شته مشلو دا ولي الکه نو ظالم چې یو شان وګڼم کنه یو شان خبرو